والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبع سبيل من أناب إلي. صدق الله العظيم. محترم علماء کرام، طلباء، ما دا حضرت شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد طاهر نور الله مرقده چزما والد محترم دا غینا قرآن او حدیث ویلیو. نور کتابونه ما د نور استادانو نه ویلي دي. شیخ القرآن نور الله مرقده دا هغه بل شاګردو شیخ الحدیث مولانا محمد یار باچا صاحب دا غینا ما د حدیثو کتابونه ویلیو. وزمنگا دا دوار استاذ بیا حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده اغا بخبل دور او بخبل زمانہ کی مجددو دا اغا دور دا اغا زمانی اغا تا دیر کارونو پا دی ملک شرکیاتو بدعاتو رسوماتو علم دا قرآن ختم شو او قرآن کریم چا نزدکو او نزدکو لتسوک پر خودل اغی اول رد دا شرک او دا بدعاتو شروع که بیان دا توحید او دا سنت او دا علوم قرآن دا پار اغی کار شروع که چغا رائد شی درسونه د قرآن کریم نو دا یو ډېر لوی کارو او په دې کې هغه مشغول و. رد شرک او د بدعاتو د رسومات باطله او درسونه د قرآن کریم ورسره هغوی به جلسې ځای په ځای باندې کله افتتاح د قرآن کله اختتام د قرآن نو هغه درسونو دپاره داغا بیانو دا بارا با مغی سفاری کولی ورسره دا شرک و دا بدعاتو پر رد کی کتابون لکل دا علوم قرآن دا اشاعت دا پارا کتابون لکل ناغا مغی تا اوکارو و باغی باندے غی مصروفو ورسره خپل رزق حلال گٹل چې خپل ځان او خپل بچی په غرض کې حلال باندې وساتي. بیا د ملک حالات هم داسې وو چې جهالت او ناپوهي وه. نو شیخ القرآن نور الله مرقده هغوی دې ته نه اوزګار چې نور څیزونه چې هغه ضروري وو د وخت سره د هغې اشاعت وکړي. و چې کله وخت راته نو ټیم په ټیم باندې هغوی د هغې اشاعت هم کو د هغه علومو او ورسره ښودنې هم کوله لکه د ذکر اذکار طریقې دغسې مسلسلات د احادیثو او نور څیزونه دا هم هغوی اخري عمر کې بیا ورسره شروع کړل. په احادیثو کې زما استاز چې ما د چانه احادیث ویلی دي نو هغه حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده د هغه څلور استازانو په احادیثو کې یو مولانا حسین علي الوانی رحمه الله تعالی، دویم مولانا عبید الله سندی رحمت الله علیه دا دواړه په قرآن کې هم استادانو او په احادیثو کې هم استادانو.
دریم داغه استازو حسین احمد مدنی رحمت الله علیه او سلورم داغه استازو شیخ عمر بن حمدان المعرسی چې داغه په مدینه منوره کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرقد په خوا کې صحیح د امام بخاری رحمت الله علیه ویلی و دا څلور استادانو دا غي زما سند په دا څلور استادانو باندې بیا روان دي زما سند زدا داوی سره روان زما د علم مطابق په دې وخت کې عالی سند زما دی عالی سند دی ته وایي چې مینس کې استادان کمی په سند کې کسان کمی او نزدې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په سند کې دا سند عالی محدثین په دې باندې هغه خوشحالي حاصلې او دا هغه بهتر ګڼي مثال داسې لکه ټرانسفارمر نه د بجلی تار راولي تر میټره پورې نو که دا تار اوږدي نو بیا بجلی کم راځي او که دا تار لنډي ټرانسفارمر نږدې نو بیا بجلی تیز وي مثال دغه دی بس چې تار اوږد شي نو د بجلی زور کم شي او چې تار را لنډ شي د بجلی غزور زیات شي دغه سند دی سند عالی دی ته وایي چې په منځ کې کسان کمی او چې کسان زیاتی نو هغې ته سند عالی نه وایي زما سند الحمدلله ثم الحمدلله په دې وخت کې ډېر عالی دی ځکه زما او د شیخ محمد احمد چې په شاه ولی الله رحمت الله علیه باندې مشهور دی زما او د شاه ولی الله رحمت الله علیه په میانس کې 14 طریقې دي د سند په دې کې څلور طرق داسې دي چې پای کې زما او د شاه ولی الله رحمت الله علیه ترمنځ 15 استادان دي د نورو د چا و د چا اته زما د شاه ولی الله رحمت الله علیه په میانس کې 15 استادان دي یو سند چې ما د خپل والد محترم حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاهر پنپیری داغه نه احادیث ویلي دي هغه د شیخ حسین احمد مدنی نه هغه د شیخ محمود حسن دیوبندی نه هغه د مولانا رشید احمد گنگو ما د حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده نه هغه د شیخ حسین احمد مدنی نه هغه د شیخ خلیل احمد سهارنپوری نه هغه د شیخ عبدالقیوم البدایوی نه هغه د شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه نه هغه د شاه ولی الله رحمت الله علیه نه ویلي دي نو زما د شاه ولی الله رحمت الله علیه په میانس کې شیخ القرآن نور الله مرقده یو حسین احمد مدنی دعا شیخ خلیل احمد سهارنپوری درې شیخ عبدالقیوم البدایوی څلور او شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه شاه عبدالعزیز دهلوی دا 15 کسان دي دویم سند ما د شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده نه هغه د شیخ حسین احمد مدنی نه هغه د شیخ علامه محمد مظهر نانوتوی نه هغه د شاه محمد اسحاق دهلوی نه هغه د شاه عبدالعزیز دهلوی نه هغه د شاه ولی الله رحمت الله علیه نه دریم سند ما د شیخ القرآن مولانا محمد طاهر پنپیری نه هغه د شیخ حسین احمد مدنی نه
هغه د مولانا القاری محمد عبدالرحمن الفانی نه او هغه د شاه محمد اسحاق دهلوی نه هغه د شاه عبدالعزیز دهلوی نه هغه د شاه ولی الله دهلوی نه څلورم سند ما د شیخ القرآن مولانا محمد طاهر چې زما والد محترم هغه د شیخ حسین علی الوانی نه هغه د شیخ رشید احمد گنگوهی نه هغه د شاه محمد اسحاق دهلوی نه هغه د شاه عبدالعزیز دهلوی نه هغه د شاه ولی الله دهلوی نور الله مرقدهونه په دې څلورو اړو سندونو کې زما او د شاه ولی الله رحمت الله علیه په میانس کې 15 واسطې دي دا ډېر عالی سند دی ستاسو او د شاه ولی الله رحمت الله علیه په میانس کې څو واسطې شوې شپږ دا یاد وساتئ نو ستاسو سندوم عالی دی ستاسو د هم عمرو د دې دور د علماو په میانس کې فرق شته ستاسو سند عالی دی دا غینه د سند عالی په سبب محدثینو ټولو سفرونه کول نن سبا په طالبان دینه خبر نه بس وی حدیث دي چانه وای نو خو سند عالی دا بل ځای نشته دا دې ځای دی نو یو خدا چې ستاسو سند عالی شو دویم دا چې مسلسلات چا څنګه یو د مسلسلاتو هغه ضعیف دي چا څنګه دوی الحمدلله ثم الحمدلله ما سره یو نش مسلسلات دي او د دین علاوه مصنفینو چې کوم کتابونه لیکلي دي لکه سعای ستا په احادیثو کې په علوم القرآن کې او په فقه کې پای کې ما سره مسلسلات دي تر مصنفینو پورې چې مسلسل د هغه نه ویل شي مسلسل څه ته وایي مسلسل دې ته وایي چې په یو کیفیت باندې استاد شاګرد ته ویلي هغه بیا بل شاګرد ته ویلي هغه بل شاګرد ته ویلي دا مسلسل یا په قولی یا په فعلی یا په یو صفت باندې لکه مثلا نبی علیہ السلام په یو حالت کې یو صحابي ته یو حدیث وی هغه په هغه حالت کې بل ته وی هغه په هغه حالت کې بل ته وی یا د قول حالتو یا د فعل حالتو یا د صفت حالتو مثلا نبی علیہ السلام صحابی ته وی انی احبک بیا ورته حدیث وی هغه چې خپل شاګرد ته حدیث وی نو انی احبک هغه تاسو سره مینه کو بیا ورته حدیث وی هغه چې خپل شاګرد ته وی نو انی احبک هغه تاسو سره مینه کوم بیا ورته حدیث وی کله داسې شوي دي چې نبی علیہ السلام کجوري او اوبه ورکړي او صحابي له حدیث ورته وي هغه تابعي له کجوري او اوبه ورکړي او حدیث ورته وي هغه خپل شاګرد له کجوري او اوبه ورکړي او هغه حدیث ورته دغسې دې ته مسلسل بالاسودین کله نبی علیہ السلام مصافحه وکړه د یو تن سره او حدیث ورته وي هغه مصافحه د خپل شاګرد سره وکړه او حدیث ورته وي هغه مصافحه وکړه دغه حدیث ورته وي دغه حدیث دغه سره روانو دې ته مسلسل بالمصافحه دا مسلسلات کله کله په ټول سند کې کله په لږ سند کې ضروري نه چې مسلسلات هغه د ټول صحیح وي کله پکې ضعیف هم راشي کمزور حسن هم راشي خو مسلسلات د حضرت شیخ القرآن نور الله مرقدهونه ما ته چې کوم راسدلي لکه مسلسل بالاولیه مسلسل بالمصافحه المعمريه مسلسل بالضيافه بالاسودين مسلسل بالقراءه الفاتحه مسلسل بالمشابكه مسلسل بسورة الصف
مسلسل بإني أحبك وغيره وغيره هغه موږ تاسو ته رساله کې لیکلي به ومي نو دې ته وایي مسلسلات د شیخ القرآن نور الله مرقدهونه چې کوم مسلسلات د کتابونو د احادیثو ما ته را رسېدلي دي تر مصنفینو پورې نو هغه صحیح د امام بخاري صحیح مسلم جامع الترمذی سنن ابی داود سنن نسائی سنن ابن ماجہ مسند احمد موطا امام مالک مسند امام شافعی جامع المسانید امام ابو حنیفہ جمع الفوائد من جامع الاصول فقہ اکبر او جوہرۃ التوحید په تفسیر کې چې تر مصنفینو پورې کوم مسلسلات ما څخه دي نغد التخبير في علوم التفسير او الاتقان في علوم القرآن دارنگی کتب الجلال المحلی او تفسیر د امام بغوی تفسیر د فخر الرازی تفسیر بیزاوی او تفسیر التسهیل په اصول فقه کې تر مصنفینو پورې چې مسلسل ما تراغلی دي مختصر د ابن حاجب التحریر والتخبیر ابن همام جمع الفوائد فقہ مالکی کی چکم ما ترا رسیدلی مختصر خلیل ابن اسحاق فقہ حنفی کی مختصر القدوری تنویر الابصار او داغی شرحا فقہ شافعی کی کتب امام نووی فقہ حنبلی کی المغنی المقنع او المعتمدہ البلاغہ کی التلخیص الایضاح مؤلفات د سیوطی مؤلفات د سخاوی کتب د ابن مالک او داسې نور ډیر کتابونه دي چې هغه کې مسلسلات تر مصنفینو پورې هغه ما څخه شته په احادیثو کې د شیخ القرآن نور الله مرقدهونه چې ما ته کوم مسلسلات را رسېدلي دي نو هغه یو نشتی د هغې نه یو دوه به ووایو او زه تاسو له د ټولو اجازت درکوم د مسلسلاتو چې ستاسو ټولو مسلسلات دغه سلسله تر هغې پورې ولګي او یو ځای شي د هغې نه یو دوه به ووایو او بیا به زه تاسو له د ټولو اجازت درکړم تاسو مقرر کړی دی مایک ورکړه وایي بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الأول المسلسل بالأول يقول عبد الفقير الراجي العافي ربي الكثير محمد الطيب الطاهري الفنجبيري وحدثني وأجازني شيخي وأبي شيخ العربي والأجمي مولانا محمد الطاهر الفنجبيري وقال حدثني به محدث الحرمين الشريفين الشيخ العلامة عمر بن حمدان المخرسي وهو أول حديث سمعته منه في المدينة النبوية قال حدثني به الإمام الحافظ سيد عبد الحي بن عبد الكبير الكتاني الفاسي وهو أول حديث نروي به عنوان أبي اليسر فالح بن محمد الظاهري المدني وهو أول حديث سمعته منه عن السيد محمد بن علي السنوسي الخطابي الشلفي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي حفص عمر بن عبد الكريم العطاري وهو أول حديث سمعته منه عن الإمام محمد بن الطيب المغربي ثم المدني وهو أول حديث سمعته منه عن الإمام أبي العباس أحمد بن محمد بن ناصر الدرعي والإمام أبي الأسرار حسن بن علي بن يحيى العجيمي المكي وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا به الإمام زين العابدين الطبري وأول حديث سمعنا منه بالمقام المسجد الحرام قال حدثنا به والدنا الإمام محي الدين عبد القادر بن محمد وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني جدي يحيى بن مكرم وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني به جدي محمد بن المحب الطبري الأوسط وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني به الإمام محمد المحب الطبري الأخير وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني به عبد الله بن أسد اليافعي وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني به إمام إبراهيم الرضي الطبري وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني به الحافظ الكبير أحمد الطبري الأكبر وهو أول حديث سمعته منه عن أمه الإمام أبي الحسن
حدثني علي بن أبي بكر الطبري وهو أول حديث سمعته منه عن الشيخ محمد بن إسماعيل بن أبي السيب اليمني وهو أول حديث سمعته منه عن الشيخ أبي الحسن المقدسي وهو أول حديث سمعته منه عن الفقيه أبي عبد الله الدباجي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي بكر بن شبل وهو أول حديث سمعته منه عن عمر الدهستاني وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني محمد بن محمد الريونجي وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني حمزة بن عبد العزيز المهلبي وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرني أبو حامد أحمد بن محمد بن يحيى بن بلال البزار حوى به إلى حفص عمر بن عبد الكريم العطاري عن السيد أبي الحسن علي الونائي وهو أول حديث سمعته منه عن البرهان إبراهيم النمرسي وهو أول حديث سمعته منه عن عبد بن علي النمرسي وهو أول حديث سمعته منه عن عبد الله بن سالم البصري وهو أول حديث سمعته منه عن شمس محمد بن علاء الدين البابلي وهو أول حديث سمعته منه عن الشباب أحمد بن محمد الشلبي الحنفي وهو أول حديث سمعته منه عن الجمال يوسف بن زكريا الأنصاري وهو أول حديث سمعته منه عن برهان الدين إبراهيم بن علي بن أحمد الكركشندي وهو أول حديث سمعته منه عن الشهاب أحمد بن أبي بكر المقدسي وهو أول حديث سمعته منه عن الصدر أبي الفتح الميدومي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي الفرج عبد اللطيف بن عبد المنعم بن علي الحراني وهو أول حديث سمعته منه عن أبي الفرج عبد الرحمن بن علي بن محمد بن الجوزي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي سعيد إسماعيل بن أحمد بن عبد الملك النيسابوري وهو أول حديث سمعته منه عن أبي صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن وهو أول حديث سمعته منه عن أبي طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي وهو أول حديث سمعته منه عن أبي حامد أحمد بن محمد بن يحيى البزار وأول حديث سمعته منه وقال شيخنا المحدث الحرمين الشريفين الشيخ العلامة عمر بن حمدان المحرسي حدثني عاليا عن العلامة المسند المعمر السيد محمد أبو النصر بن عبد القادر الخطيب الدمشقي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا أبي الوالد عبد القادر الخطيب الدمشقي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا خليل الخشت وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا محمد بن خليل الكاملي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا إسماعيل العجلوني وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا الشيخ أحمد الدمياطي والمعروف بن عبد الغني وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا به المعمر محمد بن عبد العزيز المنوفي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا به الشيخ المعمر أبو الخير بن عموس الرشيدي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا به الشيخ الإسلام زكريا الأنصاري وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا به خاتمة الحفاظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا بالحارث زين الدين عبد الرحيم العراقي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا بصدر محمد بن محمد الميدومي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا بالنجيم أبو الفرج بن عبد اللطيف الحراني وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا بالحارث عبد الرحمن بن علي الجوزي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح النيسابوري وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا وائل أبو صالح النيسابوري وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا أبو حامد أحمد بن محمد بن يحيى البزار عن عبد الرحمن بن بشر بن الحكم العبدي وهو أول حديث سمعته منه عن سفيان بن عيينة وهو أول حديث سمعته منه عن عمرو بن دينار عن أبي كابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عبد الله بن عمرو بن العاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء الراحمون يرحمهم الرحمن. داوس سفيان بن عيينة ورد بحديث بالأولية يعني وهو أول حديث سمعته منه وهو أول حديث سمعته منه وهو أول حديث سمعته منه. هل يو أستاذ شاگرد تبوي وهو أول حديث سمعته منه نو هغه خپل شاګرد تبوي نو دغه سه ټول دې توي حدیث مسلسل بالأولية بیا د عمرو بن دینار پورې دا رسیدلې. عمرو بن دینار بیا د عمرو بن العاص نه او د عبد الله بن عمر نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن. دا احادیث مسلسل منتا د شیخ القرآن په واسطه په دوه سندونو راغلي دي. یو د عمر بن حمدان شیخ عمر بن حمدان په واسطه، دویم د مولانا عبید الله سیندی رحمت الله علیه په واسطه. هغه دواړه استادو ته د شیخ عمر بن حمدان هغه یو وی اوس بل وایي. بسم الله الرحمن الرحيم. المسلسل بالمصافحة
يقول العبد الفقير الراجي إلى بربه القدير محمد طيب الطاهري البنبيري قال حدثني وأجازني شيخي وأبي شيخ العرب والعجم مولانا محمد طاهر البنبيري قال حدثني وصافحني محدث الحرمين الشريفين شيخ الشيخ العلامة عمر بن حمدان المخلصي وقال صافحني الإمام السيد علي بن زاهر الوتري المدني وهو صافح عبد الغني بن أبي سعيد الدهلوي وهو صافح الشيخ محمد عبد السندية وهو صافح صالح بن الفلاني العمري وهو صافح الشيخ محمد بن سنة الفلانية. ده هو صافحة وهو صافحة وهو ده توي مسلسل بالمصافحة سمعت استاد شاگرد له لاس ورکړي دا حدیث وتویل دي هغه شاگرد چې کله بیا خپل شاگرد ته وی نو هو سره لاس ملاو کړ او دا حدیث وتویل مطلب دا چې د استادانو ماته دک سراغلی وای. وهو صافح مولاي الشريف محمد بن عبد الله الولاني وهو صافح الإمام رحمة أبا سالم بن العاشية وهو صافح الشهاب الخفاجي وهو صافح إبراهيم الألقمي وهو صافح شمس الألقمي والسيد يوسف الأميونية وهما صافح الجلال السيودي وهو كمال الدين وهو ابن الجردية وهو يوسف السنوي وهو محمود بن علي البغدادي وهو عبد الصمد بن الليثي وهو أبا محمد يوسف بن عبد الرحمن وهو أبا عبد الرحمن بن الجودية وهو الحافظ محمد بن ناصر وهو أبا الغنائم وهو أبا الغنائم الهراسية وهو محمد بن علي العلوي وهو الفضل محمد بن جابر الخزائية وهو أبا العباس أحمد بن سعيد المتوعية وهو أبا غانم محمد بن زكريا وهو محمد بن كامل وهو أبا الأطوال وهو ثابت البنانية وهو أنس بن مالك رضي الله عنه قال صافحت رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم أنا حزه ولا قرا كان عليا من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي رواية حزه ولا حريرا. وحدثني ابن الجودي رحمه الله وصافح أبا هريرة بن الذهبي وهو أبا العباس المالي وهو زياء أبا عبد الله بن عبد الواحد بن عبد الرحمن المقدسي السعدية وهو أبا الفرج الثقفي وهو جده إسماعيل وهو أبا محمد الحسن محمد أحمد بن سمرقندية وهو جعفر بن محمد بن المغيرة المستغفرية وهو أبا العباس إبراهيم بن محمد بن موسى السنفسية وهو أبا القاسم عبد الله بن حميد بن عبدان بن رشيد بن الطويل المنبجية وهو مر بن سعيد بن سنان وهو أحمد بن دهقان وهو خلف بن تميم قال دخلنا على أبي هرمز نعوده فقال دخلنا على أنس بن مالك رضي الله عنه نعوده فقال صافحت بكفي هذا كف رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم مسست حزا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبو هرمز فقلنا يا نزل له صافحنا بالكف التي صافحت بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فصافحنا وقال السلام عليكم قال خلف بن تميم فقلنا لأبي هرمز صافحنا بالكف التي صافحت بها أنس فصافحنا السلام عليكم. وهكذا قال كل من الرواة لشيخه صافحني بالكف التي صافحت بها شيخك دارا فيصافحه شيء ويقول عند المصافحة السلام عليكم. ذكر المسلسل بالمصافحة شهر أنس رضي الله تعالى عنه جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي الصلاة والسلام دا غسرم يوم الجنة أغي حضرت أنس رضي الله تعالى عنه تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاس ملاو کړل نو چې لاس ملاو کړل حضرت انس رضی الله تعالی عنہ دا حدیث بل ته بیانونو هغه سره لاس ملاو کړل هغه بل ته لاس ملاو کړل حضرت انس رضی الله تعالی عنہ وایي ما رحم او بخمل نرم د لاس رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ولیدلی چې دوله د مینې د محبت لاسو نرم مطلب دا چې د مینې او د محبت نبی علیہ السلام چې لاس به ملاو کړ تراوی به لاس نه پرېښوده تر څو چې به بل لاس نه شاته کړي او د نبی علیہ السلام لاس مبارک سخت هم راځي نو سخت مطلب د کار په وخت کې سخت او د مینې په وخت کې د هغه لاس ډېر نرم او د مینې او د محبت مخکې. بسم الله الرحمن الرحيم. المسلسل بالزيافة على الأسودين يقول العبد الفقير الراجي لا عفو رب القدير. المسلسل بالزيافة على الأسودين يعني أي التمر والماء چې کجوري اوبه ورکړي دي او ورته حدیث ویلی دی هغه خپل شاګرد له کجوري اوبه ورکړي دي او حدیث ویلی هغه خپل شاګرد له کجوري اوبه ورکړي دي حدیث ویلی موږ به اوس دا ټول که مصافحه به وشي دا بالاسودین به وشي مخکې وایي.
يقول العبد الفقير الراجي إلى عفو ربه القدير محمد طيب الطاهري الفنجري قال حدثني وأجازني شيخي وأبي شيخ العرب والعجم مولانا محمد طاهر الفنجري قال حدثني وأزافني على الأسودين التمر والماء شيخي الشيخ عمر بن الحمدان المحرسي قال أزافنا عليها أبو اليسر فالح بن محمد الزاهري قال أزافني الأستاذ محمد بن علي الخطابي قال أزافنا أحمد بن عبد الله العرائشي قال أزافني السيد الطاووسي بن سودة قال أزافني محمد بن عبد السلام البناني قال أزافني أبو العباس أحمد بن ناصر قال أزافني أبو سالم عبد الله العياشي قال أزافني أبو مهدي عيسى الثعالبي قال أزافني سيدي سعيد قدورة عن سيدي سعيد المقري عن سيدي أحمد حجي عن أبي سالم التازي عن أبي الفتح محمد بن أبي بكر المراعي المدني عن نفس الدين سليمان بن إبراهيم العلوي اليمني عن والده عن تقي الدين عمر بن العلي الشعيشي عن القاضي فخر الدين الطبري عن فخر الدين محمد بن إبراهيم الفارسي عن الحافظ أبي العلاء الحسن بن علي الحمداني عن أبي بكر بن الفرج المعروف بابن أخت الطويل عن أبي جعفر بن محمد بن الحسين بن محمد الصوفي عن علي بن الحسن الواعز عن أبي شيبة أحمد بن إبراهيم العطار المخزومي عن جعفر بن محمد بن العاصم الدمشقي عن مؤمل بن إيهاب عن عبد الله بن ميمون القداهي عن جعفر بن محمد الصادق عن أبيه محمد الباقر عن أبيه زين العابدين علي بن الحسين عن أبيه الحسين الشهيد قال أزافني الإمام علي بن أبي طالب على الأسودين التمر والماء وهكذا السلسلة من أوله إلى آخره كل يقول أزافني فلان على الأسودين التمر والماء قال علي كرم الله وجهه أزافني رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأسودين التمر والماء قال من أزاف مؤمنا فكأنما أزاف آدم ومن أزاف مؤمنين فكأنما أزاف آدم وحواء ومن أزاف ثلاثة فكأنما أزاف جبريل وميكائيل وإسرافيل ومن أزاف أربعة فكأنما قرأ التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومن أزاف خمسة فكأنما صلى الصلوات الخمس في جماعة من أول يوم خلق الله الخلق إلى يوم القيامة ومن أزاف ستة فكأنما أعتق 60 8 أبواب الجنة ومن أزاف 9 كتبه الله حسنات بعدد من عصاه من أول يوم خلق الله الخلق إلى يوم القيامة ومن أزاف 10 كتب الله له أجر من صلى وصام وحج واعتمر إلى يوم القيامة. لا أصول تاسو ټول سره وبا کجوري درکړي وبا کجوري وکړای وبوس کیږي بیا مسافه وو
मुफ्ती से दुआओं की गाड़ी न पाचे बारू सुन बता सुधा से राजी जैसे बजई हो मुसाफा हो गया हो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك ما سأل منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أنت المستعان وإليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا الله زمو مشايخ شباب ممتاز دين خدل إيمان خدل قرآن والسنة خدل لا غيطول مراقب أنوار ورحمة الله لك زمو غاب مرشد شيخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده دا مرکز الله دا غي په سلمي اولاد باندې همیشه پر الله باندې تر قیامت پورې زینا د قرآن او سنت خدمت الله عام کی الله دې اجازه رسول منا او محبت کوي الله دا غي په مال کې خیر او برکت ورکړي زموږ نصیب الله له سره خسته جون ورکړي ثم مشایخ چې دې مدرسې سره متعلق دي کوم فاشي دي هغه الله قبرونو منور کی او کوم ژوندي دي الله دا غي په ژوندونو کې خیر او برکتونه واچي کوم مدرسې چې په اخلاص باندې په دې مدرسې کې کار کوي الله دا غي ژوند کې خیر او برکتونه واچي الله زمونږ دې تمام په ایمان باندې وو هغه شهید شو الله تا واغست الله متبادل د دې مرکز د چلولو پر الله ته مقرر کی الله چې تعالی قیامت پورې د شرع قرآن د توحید او سنت د خدمت عام شي الله دې مرکز نه داسې داعین الله پیدا کړي چې هغه دې ملک کې د قرآن او سنت او غلبه د اسلام دپاره کوشش وکړي محنت وکړي الله دې زمونږ د سکال کوم ملګري تخصص کې تور حدیث کې فارغ شوي دي الله ته خپل دین د غلبې لپاره مستعمل کړي الله ته خپل د دین د غلبې لپاره مستعمل کړي الله ته خپل د دین د غلبې لپاره مستعمل کړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين آمين طلباء ملګري یو څه نه راشي په دې
بل طرف ته ځئ نو شیخ صاحب ته وګورئ تاسو هم انسان تاسو لاړ شئ مخکې مه راځئ